کار په فساد کې وایي چې کون وایي نو فیکون نه مړ شو بیا یې ژوندي ذکر چې نیټه پورا نه وه دا دې له سزا ورکړله عبرت یې وښودو نصیحت یې ورته وکړو چې د مرګ تښتېدی خو په لار کې مړ او چې نو لہذا پکار دا وه چې خپل کلي کې تاسو د هغې خطرې مقابله کړې وي نو دلته هم دا وجه ده سوال راته د هغې مې تاته جواب ورکړو او داسې آیتونه راځي د جواب مې ورکړو بیا چټونه مه رالیږه چې صاحب خدای پاک خو ویلي چې بیا نه ژوندي کېږي دلته خو دې ژوندي شو نو وضاحت مې درته بعضې حضرات وایي ابوالکلام آزاد وغیرہ حضرات هم دا خبره کړې ده هر چا چې کړې ده خو غلط ده چې دلته د مرګ نه مراد بے هوشه کېدل دي او د ژوند نه مراد په هوش کې راتلل دي بے هوشه مې کړل او یعنی په هوش کې راوستل چې شکریہ ادا کړي صاعقه وشوه دماکه وشوه تیزه چغه واورېدله نو بے هوشه شو لږ ساعت تیر شو نو الله په هوش کې راوست دا مجازي معنا کوي زمانم چې بے هوشه باندې اطلاق د مرګ کېدی شي لکه په خوب ته هم په قرآن کې مرګ ویلي دي او د خوب نه ویښېدو ته ژوند ویلي دي دا مجازي معنی د موت او حیات دا راځي خو مجازي معنا بعد اخلي چې حقيقي معنا نه جوړيږي او دلته حقيقي معنا هم جوړيږي نه مجازي سره دیمه دا ده چې د قرآن تفسیر ځانه کوي او د صحابه په طریقه کوي ځانه سره کوي یوازې د عربی په لغت خو کار نه کوي روایاتو کې د صحابو نم دقه تفسیر مروي ده جمهور مفسرینو سلفن و خلفن دا معنا کړی دا چې دا الله پاک بطور سزا دی نساء او اصطلاح حقیقی مرشو او بیا حساب نو د قیامت نذیرم ملاو شو چې پس د مرګ ژوند حق دی دا تاسو مړوي بیا ژوند دي او عبرت په حاصل شي لعلکم تشکرون او موږ د پاره هم دا نمونه ملاو شو چې الله ارزو کولی او دا سوال چې راتو چې څوک مرشد بیا خو الله وی چې ژوند کوم نه دنیا ته نه راځي ګرم بیا په قیامت کې ژوند کوم نو هغه الګ چې نیټه پوره شي او مرشي او دا نیټه د پوره کېدو مرګ نه ولاله سزا مرګو کان موت عقوبه امام قرطبی وی کان موت عقوبه سلفی طریقہ دا تفسیر زمونگا متجددین و پلار زنیم روان اگر کہ خلق تا خدا نوے نوے خبر خوند ورکلی کہ کم متجددین کئی لیکن وہ سلفی ہے ماں سلفی طریقہ قرون مشهود لها بالخير صحابہ و تابعین تبع تابعین چې کوم تشریح کړي دا ما غو او قواعد تدور مجازی معنی اخلما کہ مجازی معنی دا پارا قرینہ موجود ہے او حقیقی معنی نہ جوڑی نو دا معنی ہر چا چې کړه سر ټول ماته سے یاد نہیں چې چا کړي دا او چا کړي دا خو اشاره میں درته وکړلا چې دا مفهوم غلط دی هر چا چې کړي دی قبول کلام آزاد وي یا قبول وي یا قبول وي یا قبول وي هغه زما درد سر نه وظللنا علیکم الغمام دا سوکو چې دی ویلیو لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرا
دا هغه اویا کسانو چې موسی علیہ السلام د خپل قوم نه منتخب کړي او غوړه کړیو کوه تور ته د ځان سره بوتلو او الله پاک موسی سره کلام وکړو خودي اویا وطن هم واوریدو اگر چې دا اویا پیغمبران نو خودیم واوري الله وتعالى او پیغمبر خو موسی او چې هغه ته او خود چې خلق ته ورسو دوی اوې چې موږ نه مانو چې دا الله کلام دې ترسو چې موږ الله پستر بو نه دا لویا ګستاخی لویا بیا ادبی و نو الله برکړل او بیا ژوندۍ کړل چې نه تعالی پورا چې عبرت حاصل کیو آئنده لپاره داسې خبرې پریدي او د موسی علیہ السلام په تورات عمل شروع دا هغه اویا کسان سورت آراف آیت نمبر 155 یوصل 55 آیت سورت الاعراف وګورئ واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويدع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون دین مخی دا تورات دا نازل دو ذکر دا مخی دین مضمون شروع شوئے دے ان الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة بیشک آغا کسان چی گرزور دے سخیب خرائے باندی ولے دے سخیب خرائے باندی زلد چو برسی دیتا غضب در رب دینا او ذلت او رسوائی پا جند دنیا کے ممدارن کے سزا ورکو اغی خلق اچا دروغ جوڑا ان کی وی مفترین دروغ جوڑا ان کی وی او اغا کسان چی کڑی وی گناہونا او بیارا اگرزی توبہ و باسی پس دا گناہونا او ایمان راوڑی بیشک استارب من بعدها پس دی گناہونا یعنی باوجود دی گناہونا بخون کے محربان دے ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون او هر کلا چه خط شوا کود شوا دا موسیٰ نا غصا مخی غصاو چه کل راگئے چه دی شرک کرے دے نو اخذ الالواحا واغستی تخته چې کوم لیکلی راوړی وي هغه یو ځای زر ایښی وي نو چې غصه سره شوه نو واغست هر کله چې سره شوه د موسی نه غصه نو واغستی تخته وفي نسختها او په مضمون د دې تختو کې یعنی په لیکلو شو خبر ود دي تختو کے ہدایت اور رحمت آگے کسانو دا پارا کہ دی درب نے یریگی اور جی نہیں یریگی ناغی تا فیدہ نہ رسی
او ورکل موسی خپل قومنا اویا سړي لمیقاتنا زمونږ د مقرر وخت لپاره یو وخت ما مقرر کړ چې هغه ټیم باندې راشه او ما نه معافي وغواړي د شرک او مجرمین له سزا هم ورکړل خو مزید معافي وغواړي بس هر کله چې اونې وو دی لرا الرجفتو زلزله رجفه لرزیدل زلزلہ معلوم بل دے کہ وہی کہ صاعقہ نو هیڅ تضاد نشته یو سخت جگہ وشو دماغه وشو والله عالم چې دسو خو سخت جگہ وشو وسره زمکم خوځیدا نو رجفه ورته هم یو صاعقه ورته هم دا دواړه جمع شوي نو مړ شو نو اوی موسی علیہ السلام اے ربا کستا اراده شوی وې نو تا به هلاک کړیو مخکې د دې وخت نه زبې خوا کې نو ما و ایا او زبې هلاک کړیو ما زمان ژوند مستا پلاس کې دې خو دې وخت کې دې هلاک کړل نو خلق بوئی چې دی موسی علیہ السلام وجلی دی دا قوم دا مزید صفائی قوم اسمنا آرام قوم اتهلکنا آیا ہلاکای تمونگا پا اغی کاربانی چکڑے دے قمقلانو زمونگنا یعنی پدی کستا حکمت سے اعتراض نہ کئی حکمت بخبل وی ان ہی الا فتنتو سوال ذہن کے راضی کی نا جواب سر موجود ہے جو قرآن آیتوں لوگوں اعتراض نہ کئی چوالی دیو کرل پیغمبران پر خدای بنی اعتراض نہ کئی معمولی مومنوں پر اللہ اعتراض نہ کئی او دا خلا پیغمبر زپوئیگم کہ نہ دے دا وجل دی مگر ازمیخستا داشتا ازمیخ ومام کئی ازما پنی مرگر ہم کئی جمارا اس اگر کہ نارام خبر ہے وکر اللہ خستا ازمیخ دے او یا دا مانا چند دے دا مگر عذاب ستا چدی لدی عذاب ورک فتنہ عذاب تم وہی فتنہ ازمائش تم وہی فتنہ ظلم تم وہی دے فتنے گنے مانی موقعی محل سر مانا کوا دلتا دے ظلم دلتا دا عذاب مانا ہم جوڑی گی اور دا ازمائش مانا ہم جوڑی گی خدا ازمائش مانا زیادہ خورا نہ دے دا واقعہ او دا وجل دی مگر ازمیخستا یہ ضمیر ذکر آجی کچھ دا واقعہ گمراہ کئی تا پدی سرہ سوک چستا ارادہ ہوشی اور ہدایت ورکے پدی سرہ اغا چاہتا ارادہ ہوشی سوک دی واقعی پرشو قیو کی نو گمراہ ہے کہ بے اضافہ راشی اور چہ عبرت حاصل شی نو ایمان بے مضبوط شی انت ولینا فاغفر لنا ورحمنا کار ساز زمنگئی بخنو کا منگتا رحم کو منگو کا بے شک تو بہتر جب خن کو نئی بہتر بخن کے دیر خب خنا کر وقتب لنا قلی کا منگ دپارا یعنی فیصلہ ہو کا منگ دپارا پدی جون کی پدی دنیا کی دخیستہ جون اور آخرت کی ہم دخیستہ جون منگ رجوع کو تاتا توبہ وباسو اللہ پاک ہوئی چا عذاب زما چدے رسوم بزد عذاب اغا چاہتا چوغارم دو مجرمانونا اور رحمت زما چدے فراق دے پر سیز بندے پا دنیا کی کافر لمور کو مشرک لمور کو اور غضب و عذاب چاہتا وہ بخم چاہتا وہ من اشاء پس زرد یقیناً لکم بزدہ رحمت خبل اغی کسانو دا پارا یتقونا چی یریگی دا اللہ نا بنظام ساتی دی شرک اور کئی زکاة او اغی کسان چاوی زمان بھایتونو ایمان راوڑی او دا ہر کسانو دا پارا بدا رحمت لکم چی تابداری کئی زمان رسول چی نبی دے الامی او اغی انپر دے خط نکلے نشی لسلے نشی محمد رسول اللہ یادی او هغه پیغمبر چې دی مومي صفتونه د هغه پیغمبر لیکلي شوي ځان سره په تورات او په انجیل کې حکم کوي دي ته نه کوي او منع کوي دي د بداینا
او حلالی دی لپاره پاک سیزونا او حرامی پدی باندې ګنده سیزونا او کوزید دینا بوجونا دی او کوزید دینا اغه زنجیرونا کانت علیہم چې پراتو پدی باندې دین سے مراد اگر رسمنا رواجونا گران احکام چې بنی اسرائیل باندې د دې مليانو د جانبونه پراتو نو هغه ګران حکمونه آسان دي مجاهده شریعت آسان او کوم دې د ځان رسوله جوړ کړی دي هغه ختمي تشبیه ولا ورک په بوج سره فزل په غلط رسمونو او رواجونو کې سره ترلې دې داغه نو بس هغه کسان چې ایمان وروړي وي په دې پیغمبر وعذروه او تعظیم کړي وي دې پیغمبر ونصروه او مدد کړي وي دې پیغمبر او تابع شوی وی دي دا هغه راش نازل شوی دی دې پیغمبر سره دې محمد علیه السلام سره یعنی قران واتبعوا النور الذي انزل معه واتبعوا القران الذي انزل معه دا قران تابع نو دا کسان کامیاب ہوئی دی خپل ځان لرا اس فلاح منحصر دے په ایمان او په اتباع محمد رسول الله کې نو که ارس منی خو قرآن نہ منی او محمد علیہ السلام نہ منی نو که باقی ټول خبر منی هم دے کامیاب نہ دے دوزخی نجات منحصر دے په اتباع محمد علیہ السلام قل ان کنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله نو دا دے اویا کسان چې دې حواله دلته ورکړه خدل تلک اجمال شو او خبره مجمله بیان شو وظللنا علیکم الغمام او سورې کړو مونږه پتا سو باندې وریاض او نازل کړو مونږه پتا سو باندې د غیب نا ترنجبین او مرغی خړې دا هغه پاکیزو سيزونو نه چې درکړې دي مونږ تاسو ته او ظلم نو کړي دی په مونږ باندې لیکن وہ دی په خپل ځان ظلم کوونکی نو چې په ځان ظلم وکړو د الله د حکم نافرمانی وکړه نو من سلوا باندې شو نو ځان ته نقصان او چې جهاد پرې خو نو فلسطین د دې په جون کې فتح نه شو اور آخرت کې هم الله ناراض ځان ته نقصان وادی ته وی تحیر تا او دلته دې سلمیخ کال حیران سرگردان پریشان ګرځیدل ذکر دې میدان تا وادی ته وی دشت سینا وادی سینا دا یو فراغ میدان د کوه تود بخوا د شام او د مصر په مرز کې او د شام او د فلسطین په سرحد کې مصر نه خراوتی دلته پراتو نو الله نره نره وریاض را وستا خوراک لمنو سلوا نازل کړ ابو د پاره د قانون نه دولت چینه را وستا لیکن دی اوی چې مونږه جهاد نشو کو او په یو قسم خوراک یو تنگ راغلی مونږ له زمکه نه سبزی وغیرہ راو بس نو الله ذلیل کړ الله نعمتونه کوي او دی ناشکری کوي نعمتونه کوي او دی مستی کوي نو ذلیل او رسوا شو نو کته دا څه کوي ته بمدا جیسے تاریخ کتاب نہیں دا قصوں کتاب نہیں دا ہدایت کتاب دے دا قانون کتاب دے خو قصے دی لپاره بیانی چی یا ایوہ الناس عبدوا بنی عمل اوکے خبر دا عبدوا ربکم نشروع شوئے دا دور لپاره یوا خبر اکثر مفسرین وی چی من دا دا خوراک یو شیو
د پرخي پشان به ورېدو تک سپینو د غبین نه پشان خوګو او ډېر خناک او لذیذو او مقوی طاقتور همو غذائیت پکې همو او خناک او لذیذو او غیب نه ورېدو د پرخي پشان او سلوا مرغی وی کومه مرغی وی نو بازی وی چې سلوا امدغی مرزان ہوتا وی کوم پختو ګرځه موږ مرزان ویو بټې مرزان امدغی ته سلوا او د مرزان نور نمونه مشته پاره به کی خدا نو او بازی وی چې نه بعینه مرزان نو خود مرزان سره مشابه یو قسم وړي وړي مرغی وی مرزان وګړه مرزان پشانتی وو خو ډېر لذیذ خوراک والا او لذیذ خناق وخو والا مرغی وی او حلال وی که مرزان وګړه مرزان سره مشابهت لرونکي فهم قرآن د پاره دا تعین بیا ضروری نه مرغی حلال مرغی و اکثر وی دا مرزان ہوئی بازی وائی کہ سلوان مراد گبین دے مگر ابن عطیہ غرناطی اور اکثر المفسرین نے قول رد کرے دے کہ سلوا دا گبین پا مانا کلام دا عربوں کی راغل خود دے ابن عطیہ خوئی چھ ندے راغلے خو نور مفسرین وائی چنا سلوان گبین پا مانا کلام دا عربوں کی استعمال شوے دے علامہ جوہری الصحاح کی لکھنی دی کہ سلوا مرغے تم ہوئی اور سلوا گبین تم ہوئی خود سلوا لفظ کثیر استعمال مانا گبین نہ دے مرغی لہذا اغا مانا قیل سر چا کرے دا نو چا کرے دا کو پزائی پرے دا جمہور مفسرین کے سوئی ہم اقا مراد دے اور لفظ سلوا کثیر الاستعمال دے دا مرزانو یا دا مرزان پشانی دا مارغانو پبارک اپا گبین بنی استعمال اطلاق دا شوے دے خو قلیل الاستعمال نشاد و نادر معنوں پر سلسلہ گرزی عربی مبین کے نازل شوے دے قرآن کریم نو عربی مبین کی جکم کثیر الاستعمال معنی ناغا بکے او سلف و آغا معنی کریومی نشاد نادر پر سلسلہ گرزی لیکن دقیل والا پا قول خصوص پابندی لگو لے نشی جمعہ ہوایا نوینات کی سب داوی یا سب داوی وہی وڈی گیا بلے یہ مطلب ہی ذکر سوک وہی چترنجبین او سلوات چپاتے نرے نرے پخیشوی دو رہی دام غلط خبر کہ دیشی چیز عربی جبا لٹائے لٹائے نو تابت سات بچتر سلوا مانا چپاتے عمرہ غلی بئی وہاں شاز نادر مانا بئی چرتا نشاز نادر مانو پسی مزا عربی مبین کی کثیر الاستعمال معنی کوا ترنجبین و مرغان و مبارک اللہ دا ندی ویلی چدا ذبح شوی او ریتی شوی او پخی شوی او تیار بدلی مخی تکی خودل کدا سے اللہ کولے ندا سے ہم کولی شو
اگر سے کمزور ہے نہ دے وہ آیت کی دا ندی ویلی او حدیث کی دا ندی راغلی کہ دا مرغی پخی برات لی نو دا پخی خبران نیم خبر دو خو مرغی برات لی زان دا پیون بولا دو مرغی پاگا علاقہ کی دیر نو چخکار دیر شی نو پاسان نیولے کی گی او خورلے کی گی او چخکار کم شی نو گردی بور پسی نو مرغی دیریش نو نیول بے خورل بے سنگا بے خورل لیتا فوتا نہ کوئی کی چا مرغی خلق سنگا خوری دندے خو نہ خوری سکتا تو لگا چرس دیو خورو نو دا پری بھانی تو تپوس کرا کہ دندے خورو سنگا خورلے نو دا تپوس کہ ان کے وڈیر قمع کرنی لیبا سی وقت ضائع کری چرگی او خورو نو سنه پوهه که چرگان خلق څنګه خوري خو ذبح کوي یا بیا پخوي او خوري نو تا د ټولې خبرې قرآن نه بیانې تاریخ کتاب خو نه خو مرغۍ ډېرې شوې دي خوړلې یعنې ذبح کولې او پخولې او ریتولې او خوړلې او ترنجبین خو د ریتولو شی نه و هغه د پخلي شی نه هغه کچم خوړی دا لذیذ خوراک الله غیب نے نازل علاقہ کی دیر آج دینا چرا گئے ہو پاک ملک کی دیر دا مراد اس دا کم ظلموں چی دی بزان کرے ہو دا تفاصیروں کے راضی چی دا ظلم ادا کرے ہو چا اللہ پا تویلی ہو چی سوال پارے میں ساتا ہے نا دا غیبی خوراک دے او دا دید ذخیرہ کول و حاجت نشت ذخیرہ کول سمنا ندی خود دی دا حکم کرے او چی ذخیرہ کوئے بینا او دی سار دا پارا جمع کو کی دیشی چی دا ظلم یم کری وی خو مفسرین دا خبر عصی بطور مثال کرے ورنہ ظلم یواز دا نو چی دی ذخیرہ ہو ساتنا تو اللہ وی ساتے مساتے دیو ساتنا یواز دا نو ظلم دا سوچ اللہ پر کتاب عمل نہ کی تورات مطابق گند نہ تیرو اور جہاد میں انکار ہو دا ټول ظلم نو نسو او ذخیرہ کړی به او چې الله پاک وته وی ذخیرہ کوي مو دی وګړ دا قومي او یوازې دا مراد نه دی عام خبر او کا چې بغان ظلم کو گناهونه وکړ نافرمانی وکړ دا نه فرمانه د ګناهونو د قسمونو د نمونو هغه څه عجب دی ګنافرمانی یو کړ زه یو دوه نو چې مونږ وی چې ګنافرمانی کړي به شمار نارام خلق فزان ظلم ګناه یو ورپسې بل واقعیا بیان اپ منځ کې ډېر واقعات دي هغه پرېخي دي ځکه چې د تاریخ کتاب هونه چې دا د ټول ترتیب بیان ومنځ کې دا واقعا مخې و چې هغه ورپسې بیانېږي په دیمه رکوع چې دی وی په یو قسم خوراک باندې تنگ راغلی او موږ د پاره د ځمکې سبزی او خټکی او غنم او مسور او پیاز پیدا الله تعالی چې راکړي نو الله وی چې دا کول شم خو نه کو نظر کو دا بخاری کوي نو پیدا کوي او خوري به نو زه په زه خاریو ته لار شي آبادو ته او دا کاشتکاری او دا باغبانی کوي او خوري ډیر کسان نورم باغوانان دي مشرکانم دي او خوري مسلمانانم دي او خوري تاسو هم خوري غیبی انتظام می بند دیم دادا چې جهاد وکړي جی می جهاد نشو کول دا ټول ظلمونه وو نوزانونه تباہ نو پدې منځ کې چې نوې نسل راوچت شو د نوح علیه السلام د یوشع بن نون په مشرۍ کې چې دا خلیفہ او د موسی علیه السلام موسی علیه السلام په دغه دور کې وفات هارون علیه السلام خو د موسی علیه السلام نه مخکې وفات شو د جهاد شروع کو ملک فتح
وإذ قلنا سوقت اوه مغازیتا چه داخل شه دیکلیتا نقرئی دینا کم زین چه خوخ ایستاسو کم زین چه اراده کریوی تاسو رغدن پا فراخی سرا او داخل شه البابا دروازی دی خاریتا ان سرحد تا سجدن چه عجزی کون کیے اوائے با تاسو چه حتتن بخنا غوارو حتتن بخنا غوارو مسئلتنا حتتن نغفر لکم بخنا بوکو تاسو تا خطایاکم استاسو غلطو تاہدیری غلطے کنی خوب بخم وسنزید المحسنین او زرد چه زیاد مکموگا مخلصین دا پارا درجہ و مرتبہ او اجر و ثواب وسنزید المحسنین زیاد اجر بور یہ واضح گناہ بنا معاف تو زیاد اجر بور فبدل الذین ظلموا قولا غیر الذی قیل لهم پس بدل کو ہر خلقو چه ظلم کریو قولا خبرا سوا داغی خبرنا چویلی شیوا دیتا یعنی فقال الذین ظلموا قولا غیر الذی قیل لهم فبدل من قال خدا قال پا غیب بدل ذکر ہوئی چلی یو قول پا غیب القول ہوئی یوی خبری پا غیب بلا خبر ہوئی بدل کا ہر خلق کو ظلم کرے قول سوال ہر قول نہ چویل شے ودیتا حتۃ بزے اوی حتۃ حمراء سرغنم وار فی شعرۃ فوقو سرغن یو غنم والو کہ سرغنمی او فوقو کی کہ ڈکی ڈکی وگی وی د غنمنا دا والو لیکن دے قرضہ پورے بچا بنے حتۃ حمراء سرغنم والو او اللہ ویلیو چوائے بے حتۃ حنطۃ حمراء او اللہ ویلیو چ حتۃ دے حتۃ معنی دا مسئلتنا حتۃ سوال زمونگا بخل دے گناہوں دی یعنی دے حتۃ معنی ما غدا کہ مونگا وایو غفرانکا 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 حتۃ غفرانکا بخنا غوالو دیوی غنم غوالو دیوی خیٹا سوراوا خیٹا غالبوا دیوی چی طول مسئلے دا معیشت نہ جوڑی گی کارل مارکس بوی کارل مارکس یہودی و خبیاء دہری شو اس نے بیاد اللہ نے وجود نہ منکر شو دہری شو نسلن دے یہودی کارل مارکس دا کمیونزم و دا سوشلزم بانی آغا بوی چی دا طول مذہبونا دا طول دینونا دا طول خرابی دا دا معیشت نہ جوڑی گی کہ خلق اگی شی پریشان شی معاشی نہ ہموارے راشی نہ وہی خدے دے یا خدایا مدد کا کہیں نہ خدیش دے اور نہ مذہب شتے نعوذ باللہ من ذالک طول نظامونا دے خیٹے نہ جوڑی معیشت اسلام دا معیشت قائل معیشت اصول بیان اسلام کے مکمل اقتصادی نظام موجود ہے خو مذہبون دین ندی جوڑ شی یوازی دلی نور اسبابو ندام دا یہودیانو او ندی اوی چا غنم غوارو نپس نازل کو من باغی خلقو چا ظلم کرے و عذاب دا آسماننا من السمائی سمانا علی دیکھے کم عذاب سوچ کوا یا کم شے ہر شے کی قد عذاب یا قد رحمت کہ بغیر دا اسباب و ظاہریوں نہ ملاوشی نہ آگیتا نسبت نزول کی او آگی نسبت آسمان تک کی دنیا سے ہر شے اللہ کا ہر شے اللہ کا وہ اسباب کو موجود ندا سے عذاب اراغ ہے کہ بظاہر داغی اسباب داغی عذاب و داغی مرض و داغی وبا اسباب نہ پاغوا
د مرضونو خو اسباب وی نه د وباګانو هم او کله هیڅ اسباب نه یو الله تعالی عذاب نازل نو وای چې دا یو وبا راغی وبای مرض رجزن په لغت کې ګنده سیس ته وای اصل کې رجسونو خو اطلاق بیا په عذاب هم کیږي لکه چې عذاب هم د ګناهونو په نتیجه کې راځي ګناهونه خو په لیتو ګندګي ده نو رجزن العذاب او دی بت پرستی کم رجز وی دی فجتنبوا رجز من الاسنام بت پرستی پلیتی دا او رجزن او دا رجزن معنی اصل خیوات سین او بلزا نازل شوا پدی بندی عذاب خدا عذاب دی دا گندہ کارون پا نتیجہ کیوں نو عذاب تے رجزن اوے اغسا عذاب نکم زید نگری گیا اغا مگر آورا دیکھ اس تاسا غرض دا قرآن کا ناسے کو تاریخ کسے گوئے عذاب را گئے کو تفاصیر وہی چھو یہ وبا میرا وبائی مرض را گئے ارسو چھو باقی زمین سے غرض دے خو بس یو عذاب را گئے تباہ وبائی مرض بما كانوا يفسقون او غیبیو من السماء آسمان نا انہیں بید اسباب ظاہریو بما كانوا يفسقون وسبب دی چود بھی چنا فرمانی بے کولا دا فسق معنی تا تمام محکی کری دا ہر جے کی وضاحت نشم کو دا کہ لغت کی معنی دا خروج فسق معنی خروج او فاسق من الخارج عن طاعت اللہ باغیان او نافرمانو دی دروازے نے دا کم خار دروازہ مراد دا کم خار کی دی فتح کرے او داغا دروازہ مراد او دروازے نہ مراد سرحد دے او لار دا بیعنی ہی دا کانی یا دا لرگی دروازہ مراد نہ او دا کانو یا دا لرگو دروازے مکو خواہوی او سمشتا دا باز خاریو نا چاپیرا چار دیواری وی دروازے پہ کہ زیب زیبی نسو بعیدہ نا دا لیکن مطلق لار تم باب ہوئی جمہور وہی چدا بیت المقدس شام و فلسطین کے حدیر علاقہ و مرکز کو بیت المقدس او سوک وہی چدا کلے ریحاو چدا دا بیت المقدس تا قریب یوزے او ابن عطیہ غرناطی لکلی دی چدا جدی علاقی دا بادشاہانو دار الخلافہ و جدی علاقی دا بادشاہانو دار السلطنتو جدی علاقی دا حکمرانانو عاصمہ و دا ریحا و بیت المقدس تا قریب نوچے بیت المقدس فتح شو نو اریحا فتح شو چا اریحا فتح شو نو بیت المقدس فتح شو دا نزدی خو جمہور وہ یہ بیت المقدس دے اور بعض وہ اریحا دے خو مسئلہ اثر نہ پڑے دا آگے کسی نے نعوذ ہے تو سجدہ ہو گئے نسجدن نس مراد امام المفسرین ابن جریر طبری وی خاشعتن خاضعتن خاشعتن خاضعتن عاجزی کو ان کی اور تم امام کی کوئی کرے کہ لغت کی سجدہ عاجز ہے اور تذلل تو ام وی یواز تندے کے خدوتا نوئی اور محاورے میں مدد بیان کرے داخل شہدی خارتا فتح ابن بعد پدی حال کی عاجزی کو ان کی ہے لکہ رسول اللہ چی پا مکہ داخلے دو چکر مکہ فتح شوا نو بخاری پا حدیث کے راضی چی پا اوخا بنی سورو اور سر مبارک اخکت نیولے ہو دا جنگ پا میدان کے سر اچت نیولے ہو دشمن نی غلارو سینہ مبارک آواز سر نو اخکت کر دشمن کچھ دشمن زلیل شو مکہ فتح شو داکار اللہ ہو نو اللہ کے سر اخکت او خسور و خسر اخکت نو عاجزیوں کا
मखिल सोक राजी न गुरूर तकबर मकवे जंग खत्म शवे दे उस न सोक वजने और न जुल्म कवे और दा तकबर और गुरूर मकवे और मस्ती मकवे आजिजी कवे आजिज़ अंदाज इख्तियार करे तो तकबर अंदाज में इख्तियार हुए खाशियातन खादियातन खाशियातन खादियातन इब्न जरीर दाखिल से दरवाजे था कि आजिज़ी कौन की है और जेम माना दाखिल शे दरवाजे था कि सजदा कौन की है अल्लाह ताला शुक्र दपारा सजदे शुक्र अदा करे दाखिल दो पहुंच के सजदा ना दाखिल शे बदी हाल की सजदा कौन की है पस दाखिल दो ना शुक्र दपारा संग के रसूलुल्लाह मक्का के दाखिल शो तो उम्मिहाने को तवरा गए और अतर काता मुझे उकू दाद साख मुझुमो सजदे शुक्र होंगे नचते योजे उगूरे और अल्लाह पर दरबार की सजदा प्री दो रकात मुजू के अगर दो रकात निशे को असी सजदा हो गए हम काफी दे कुछ सजदा हो गए अवला माना में उकरला द लुगवी खाशियातन खादियातन मा न करे इब्न जरीर करे अमदक सही और देव माना दल तंदे फजमका के खुदल मुराद दी कुछ दाखिल शे अल्लाह ता सजदा हो करे फतह दफार सजदे शुक्र और पजिब हुए कि बखना हुआ लक रसूलुल्लाह का अल्लाह पाक हुए इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फतह व रअयत अन्नास यदखुलून फी दीनिल्लाहि अफ़वाजा फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तगफिरहु इन्नहु कान तव्वाबा कि फतह उशवा तो सुभान अल्लाह अस्तगफिरुल्लाह सुभान अल्लाह अस्तगफिरुल्लाह सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अस्तगफिरुल्लाह दा कलीमा देर देर हुआ और सज्जम को तो दी तुमने कभी जवाया अस्तगफिरुल्लाह खुदाया बखना हुआ नमुंग बगुनाहू ने स्तासो बहुबखू जिकतासो मुजाहिद जहादों को मुल्क फतह को तो गुनाहू न बदल में शिवी हुई खुदा व माफी जिहाद पर बरकत और इस्तिग़फ़ार पर बरकत और मजीद अजर व सनज़ीदुल मुहसिन जब अजर मुराद गुनाह न अलावा गुनाह बखने न अलावा मजीद अजर दीटों का शुरू करला पकुनाटू फैदल और रवानू नदा गडा लका चिबाद खलक दा इलेक्शन होगा कि इलेक्शन गठन सुमलवे शे न दे खुदा मिंबरी होगा कि नोडा में रावली और गड़ी या पखलम गड़ी वली बेमा इलेक्शन गठन है वोटों में गठन अगर या वजीर शी बिया खुला नूर गड़ी नदा बनी इसराइल बला रवान खलक दे अल्लाह वही गड़े गए में आजिजी कर अल्लाह बस्तासुल फतह नूर हो दुनिया में खैस्ता शिवा कर दी पलार बानी पर लोग की गड़ा शुरू करला पर गड़ा गड़ा न वतन और बखरी विच हिंततुन गनम वारू शाम के गनम देर कीगी गनम उलरा दायो न अल्लाह पे आजाब नाजिल को जरबू न मुर्श दा मुराद दे सुजदन बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वइज़ इस्तस्क़ा मूसा लिक़ौमिही फ़क़ुलना इज़रिब बिअसाकल हजर फ़न्फ़जरत मिन्हु इस्नता अशरता ऐना क़द अलिम कुल्लु उनासिन मशरबहुम कुलू वशरबू मिन रिज़्क़िल्लाहि वला तासौ फ़िल अर्ज़ि मुफ़सिदीन वइज़ कुल्तुम या मूसा लन नस्बिर अला तुआमिन वाहिदिन फ़द्उ लना रब्बक युख़रिज लना मिम्मा तुंबितुल अर्ज़ु मिन बक़लिहा व क़िस्साइहा व फ़ूमिहा व अदसिहा व बसलिहा क़ाल अतस्तब्दिलून अल्लज़ी हुवा अदना बिल्लज़ी हुवा ख़ैर इहबितू मिस्रन फ़इन्न लकुम मा सअल्तुम
وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. داد تاریخ بنی اسرائیل نا یو دو واقعی نوری بیانی کی پدے دو آیتنوں کے اور پدے رکوع کے. اور بہغا وقت کے چبارا وبغختوی موسیٰ علیہ السلام دخل قوم دا پارا دا اللہ نا نو پسویلیو مونگا چی گزار اکا پخپل امسا سرا پدی کانی باندے نو پس روانی شوی وید دی کانی نا دولس چینے بے شک پی جندلے او ہر یوی ڈلی بے شک پی جندلے او ہر یوی ڈلی یعنی چینا خپلا خورے او سکے دا رزق دا اللہ نا او فساد مکوئے پس مکہ کی چی فساد کون کیے او سوخ چی ویلی اتاسو اے موسیٰ ہچری صبر نشو کولے منگا پیو قسم خوراک باندے بس اوارا منگ دا پارا دا خپل ربنا چی اوباسی زمنگ دا پارا دا اغا سیزننا چی زرغنی اغیل راز مکا یخرج لنا اشیاء یا یخرج لنا رزقا مما تنبت الارض من بیانیہ دے چی اوباسی منگ دا پارا خوراک دا اغسی زنونا چی زمکہ زرغنی آغا کم سی زنگی من بقلها دا ساگو دا دی زمکینا دا قسم دا ساگ دا دی زمکینا او دا خٹکو دا دی زمکینا او دا غنمو دا دی زمکینا او دا مسورو دا دی زمکینا او دا پیازو دا دی زمکینا نسبت زمکی دا ذکر کئی چی دا ٹول دا زمکو نراوزی نو فرمائی لیو موسیٰ علیہ السلام چی آیا بدلوی تاسو اغشے چی حغا دیر معمولی دے او دیر خطا دے پا درجہ کی حغا ادنا دے پا اغا سیز باندی چی حغا دیر غورا دے کچھ شے یو خار تا دا خاریون پستے تاسو دا پارا پدی خاریو کی اغسیزنا چے تاسو غختی دی سألتم تاسو غختی اے طلبتم او وحلی شوی وا پہوی باندی
रुसवाई और फकीरी। रुसवाई और मिस्कीनी। वबाउ बिग़ज़बिन मिनल्लाह, और गर्जिदली उदी गज़ब दा अल्लाह ता, यानी गिरफ्तार शिवी उदी पर गज़ब दा अल्लाह की। खुद लफ्जी माना खुद बाऊ रजाऊ दे दा पर सबब दी चिदी इनकार कई दा अल्लाह दा आयतुन और वजनी पैगंबरान बगैर द हक द वजलो च हक द वजलो निश्ता वजनी जुल्मन वजन और ज़ालिका दा कुफ्र द आयतुना और कत्ल द पैगंबरानों पर सबब द नाफरमानी द दीद पर सबब द दीद कि नाफरमानी करे दा दी वकानू यातदून और ज्यादे कई दी द हद न और तजावुज कई दी द हद न जदे वजना दा जुर्म न कई कि आदत द मासियत दे और आदत द हद न द अवड़े दो दे नो द आदत न मजबूर दीनो कुफर हम कई और जुल्म हम कई पैगंबरान हम वजनी और कुफर हम कई जिक्र च दाद अखबल आदत न मजबूर ताता मां बयान करे च वादी तेह के और दश्ते सेना की बीता दबू जरूरत हो बदी दश्तो बयाबान की न नेहरू न हुआ न चिनेवे और उबू न बगैर को सड़े गंदे निशी पाते के गए। मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह का सवाल हो या अल्लाह मुमता जमा दे कौम तद उबू इंतजाम नुदोबू इंतजाम को योदा हम अल्लाह का उले शूर के बस वरियजों पे हुक्म करे हुए वहागा वरिदले हुए और दीख पर लोखी दागी न डकरे हुए या सता लागू नहीं जोड़ कर और अल्लाह दासी हम का उले शूर के बस मक्के ते हुक्म करे हुए और दागी न चीना होते हुए और बैदे और नेहरू न तिजोड़े दे और दा हम कौने सोच दियो उच कहानी ने चीनी रवानी करे कारूना खुदा टोल कोले खुदा से यो मौजिजा इख्तारा करला जहागद अल्लाह दा कुदरत वाज़िह दलील दे जागी के बज़ाहिर दा असबाब सब अगकार दा असबाब दलान नौ नो मौजिजा खारा कोल मुनासिब उगणलो अल्लाह पाक कनी कारूना को अल्लाह ताला दा असबाब दलान दिम कहियो दा असबाब न बगैरुम कोलिश आम तौर दा असबाब दलान दी कहानी मूसा अलैहिस्सलाम का हुक्म उको किता परी कहानी बने पखपल अमसार गुजारो अल हजर यो खास काने हो कि मूसा अलैहिस्सलाम पे खोदले हो कि पदी कहानी बनी गुजारो और बाजी मुफस्सिरीन वही अलिफ्लाम आहदी न दे बल्कि जिनसी दे दश्त बयाबान के गण कहानी दी नियो काने उगोरा गुजार पे हो मुतायन काने नौ खोदले खुद कुम दे खुशिया कुम दे मखिल राग पागे गुजारो जिक्र चिदा चीनी वतन दा कहानी से जाती खासियत हो नो
دا خدا اللہ امرون چاہریو کانی تا امرو کی نداغین بچینے روانی صحیح خبر امدادا کہ یو خاص کارے نو خود گزارو کا پیو کانی باندے چکم جو دے خوش نو گزارو کو نو دولت چینے روانی فن فجرت مرتب دے فضربا باندی اضرب بعصاک الحجر اوی امر اکو نو پیغمبر خدا اللہ دا امر نافرمانی خود نکل نو ظاہرہ خبر ادا چی گزاریو نو فضربا فن فجرت گزاری اکو نو روانش استسقا لفظی معنی دا طلب السقی او سقیون معنی سیراب اول او تگے پا ابو مراول نو ابو اغختی دا اللہ نا یا اللہ زما قوم سیراب کا ابو باندھی نو مطلب ادا ہے کہ بارہ ابو باب استفعال دا طلب دا پارا راز نو فن فجرت انفجار باب انفعال دے او دی معنی دا انشقاق ذکر چی فجر معنی دا شق یہ صبح صادق تا ذکر فجر وئی کے رڑا دا آسمان پا کناروں کی دے تیرونا راوزی او دا شخکارشی لکتور صادر اچاو دا اور رات راوتا نو ذکر دی صبح صادق تا فجر وئی فجر مانا دا شق نو کانے اچلی دو او ابو تی روانی شوی نو ترجمہ دا چی پس روانی شوی دولس جینے او دا لکه د بمبی پشانی بایدی اور اوچے دین او یو لوی کانے انو بیل بیل با دولس چینی وی نو ہر یو قوم با دولس قبیلی وی پا بنی اسرائیلو کی پا اغا وقت کی نو دا ہر قبیلی دا پارا بیل گودرو و بیل دا ابو دا غستو زیو و بیل چینوا نو جگری ام نرات لی او مزاحمت یو بلت دا ٹیلو ورکولو آجت با ام نو دا سے انتظام اللہ قد علم کل اناس مشربهم مشرب زید اسکلو دا ابو تاوئی دا ابو اسکلو زید گودر گاد خودت تا چینا مراد ہر یو خپل چینا پہ جندلیو اور آگا تقسیم کرے او چدا دولس کی ازدادری قبیلی او دا قبیلی موسیٰ علیہ السلام انتظام کرے او بیائی ویلیو کہ خرائی دامن و سلوات چی ذکر مخ کی کرے او خراس کاک نباد سڑی ابو تا حاجت لوڑے اخری نوبوس نو خرائی دا خوراک دا سیزونا چا اللہ ورکی او اسکای دا ابو خوراکم دا غیب نرازی او بوم دا غیب نرازی دا خوراکم ما ورائی طبیعت او ما فوق الاسباب طریقے سر ملاو شوے دے او دا ابو ہمو ما ورائی طبیعت او ما فوق الاسباب ملاو شوے ذکر چکانی بنی دا امسا و دا لخت گزار کو سبب دا وطو دا ابو نظر دا اللہ رزق خورے اس کا دا خوراک سی
تم رزق وی او د سکلو تم رزق وی او د رزق اطلاق د الله په نعمتونو کې په هر نعمت باندې شوی دی خو دلته خو خوراک سکاک مراد ولا تاسو او فساد مکوي پس مکا کې چې فساد کوونکی ہے خورای اوس کوي خو فساد مکوي فساد بنا شکری وی او چې اصلاح کوي نو دا به شکریه نو شکریہ ادا کوي ناشکری مکوي ولا تاسو داد عصا یاسو عصوانهم جوڑے دے شید دے باب دا عصا یاسون او عاصا یعیسو عیسن ہم جوڑی گی بابونو فرق حروف اصلیه د دوارو یو د دوارو باب خو یا په واوی ده په اخر کې یا یہ یا سیدا عصا یاسو عصوا وعاص یعیس عیسا او قرطبی او ابن جریر دوارو دا خبره کړی دا چې د دوارو بابونو چې واخلي نو معنا د دوارو ده شدت الفساد شدت الفساد فساد مکو مفسدین ترکیب کے دا حال دے خو حال مؤکدہ دے چې معنا د حال او معنا د عامل د ذوالحال چې یوي نو هغه وخت حال د تاکید د پر راځي په ترکیب کې حالی خو په معنا کې تاکید وی چې یو لفظ یو خبره دوزل ذکر شو نو دیتا تاکید ہوئی نو دا حال حال مؤکد دے مفسدین معنی او دا لا تاسو معنی یواز فساد مکوئے پس مکہ کے چھ فساد کا ان کی ہے یو خبر دا خودو الفاظوں کے اوپر اللہ تاکید دا مطلب داو چھ فساد مکوئے او دا فساد معنی دا معصیت ہر معصیت فساد دے اور ہر یو طاعت صلاح دے ہر نیکی دا صلاح دے اصلاح دے اور فیدہ منشے اور ادانے دے اور تعمیری کار دے اور ہر معصیت اور گناہ دا فساد دے بگاڑ دے اور رانے دے خاغینہ بد نظمی ہم راضی اور بد امنی ہم راضی ہر معصیت فساد گناہ مکوئے گئے مانا شرک مکوئے کفر مکوئے یوم الموجنے قتل مکوئے ظلمنا مکوئے بے حیائی مکوئے گناہ مکوئے قسمنے معلوم ہوا یو خاص گناہ مراد نہ لگا کنی داغی نم بیا غستے ولا تقتلوا ولا تزنوا ولا تسرقوا دا خاص نمونہ ہم اغستے شو خاص نمونہ وانا غستے فساد ہوئی کہ ولا تفسدوا ولا تاسو اے ولا تفسدوا دا ټول گناہونه پکې راغلي کوواړه گناہونه دي کلوې دي خدا ټول پکې راغلي الله نافرمانی متو نو دا اللہ دا جو نعمت ذکر کو چې په دشتو بیابان کی غیب نہ ابو ورکول چې ظاہر کی هیڅ تمه د ابو نه
او اللہ دا غیب نور کی نو دا لگ احسان دے دا سمامولی نعمت دے دا پدی بنی اسرائیلو دا دی پدی نکونو بنی شوے نو اللہ و تیاد دہانی ورکرلا کہ دا احسان زما یاد کے چستاسو پا قوم و پا قبیلہ و پا نکونو شوے ہو او یاد کے معنی دادا چی شکر ادا کے او اغا وعدہ پورا کہے کہ کم تاسو ما سرا کرے وا چی مخکم بیان کرے دے ہاں بیان سردا خبر طول مربوط کوا او بل واقعہ دا بیان کرا کہ دی موسیٰ علیہ السلام تقوی کہ لن نصبر علی طعام واحد منگا ہو ہچری صبر نشو کولے پہ یو قسم خوراک بندے دا یو قسم میں ذکر ہوئے کہ خوراکونا خودو دا خوراک سیزونا خودو یو منو و بل سلواو یو خودو او دلتا ہوئی چے واحد ندا وحدتی نوعی مراد دے وحدت شخصی مراد ندے سیزونا دو او قسم یو کدا خوراک سیزونا تا تا دا دو بغیر 10 ملاوی کی کچھ ہمیشہ دا غیو قسم ملاوی کی ناغتم خلق واحد وہی چا ہمیشہ یو قسم دوڑے خلو حالانکہ یو نہیں اگر سیزونا پر آتی کو قسم یو نو وحدت نوعی مراد دے وحدت شخصی مراد نہ دے دا دا واحد معنی میں دلتا اکرلا نو منگ دا پارا دا رب نا اغوارا عبودی غوختیوی اللہ ورکا او منو سلوا ہم راکلا اس دا یو بل سوال رالا اکا چی منگ لدا سبزی راکی او ہمیشہ منو سلوا خوراک بنی منگا تنگشویو اگر کہ لذیذ دے خود خلی خود لگ بدلول غوارو نو منگ لنور اغوارا فدی خودیم کوئی دل کنا کہ موسیٰ علیہ السلام دا اللہ پیغمبر دے خودے ڈوڑے نشی راکو لے ڈوڑے اللہ ورکو دے دزمکی نا سبزے نشی را استلے دا خکار دا اللہ دے خدا دے چے سوال خودے کولیش او دا سوالون اللہ قبول کری دی ندا با ہم قبول کی نمونگتا دا رب نا اغوارا دعا ہوگا نہ دعا کول کو خشے یخرج لنا یعنی یمبت لنا راو باسی دزمکی نا منگ دا پارا آغا رزق چی زرغنی آغی رزق لرا زمکا و باسی زمکا چی تا ساگونا دی او سبزی دی بقل عام ہر قسم ساگ چیزی ساگونا خاص متعین مراد نہ او قصہ خطکی یا ترا لغت دا کتابوں نہ معلومی گی اور دا تفاسیر نہ ہم معلومی گی کہ دا قصہ اطلاق پا اغی چیز کی گی کہ من پختو کے وطا خطکے ہوئے او ترا چداکو او فومها او دا غنمونا عبداللہ ابن عباس نا تفسیر ابن جریر کی دا ابن عباس روایت نقل رے چی دا حقین تپوس اشو چی دی آیت چی دا فومها نا مراد صدر نو اغاوی چی الحنتا غنم مراد اور بیائی پہ شعر پیش کو ابن عباس کہ اما سمعت قول احیحت ابن الجلاح
قد كنت اغنى الناس شخصا واحدا ورد المدینة عن زراعة فومی. زیو کسوما چې د ټولو خلقنا زیاد بے پروا او غنی وما چراغله او مدینه تا د سنه بے پروا او غنی د کرلو د غنمونه ما ته د غنمو د کرلو حاجت نو مالدار نو ورد المدینه عن زراعة فومی اے عن زراعة حنطة غنم. ابن جریر دے معنی دا ترجیح ورکڑے دا حکم ابن عباس کرے دا، لیکن فرائے نحوی او کسائی او نضر ابن شمیل دیل لغت امامانو دیل ترجیح ورکڑے دا کہ فومنا اگا مراد دا وفومہا اے سومہا اور سوم اگی تو وہی خدا ترجیح دے حضرات ورکڑے دا وزو علا نہ ورکوما زوم اقی مانا لا ترجیح ورکوما کہ کملا امام المفسرین ابن جریر ورکڑے دا اور آغا منقول دا عبداللہ ابن عباس نہ دا اور پاغی پا ثبوت کی شعر ہم موجود دے کہ تاتا میں وورو اگرچہ فوم سوم و اگی تا ہم وئی لغت کے دا فوم مانا اگا کول ہم غلط ندا او دا حقی ہم دلیل شتا لیکن راجح لگا وفومہا غنم عدس مسور بسل پیاس او دا خو ایسے مثالونا بیان کرو نا کنی مخی خو مما تنبت الارض کی عام خبره دا زمکینا نور سزن هم دیر راوزی خدا آغی نمون وانا بستل او دای بطور مثال نمون وانا نو موسیٰ علیہ السلام ورتقوئی چتاسو ادنا شے اخلے پا بدل دا خیر کی نو دا کو اخیار توب نا دیوی چنا ادنا بے خزمانگم دا کو نو اوئی وی موسیٰ علیہ السلام چتاسو بیا یو خار تا کچھ شئی او دا دشتی سینا او وادی یہ تیہ دا بلے گونے اچت غرو دینا یو خواب الخواہ خط کلیو وارو بولوی بو قوال تا زمکے وی باغبانی او کاشکاری بخلقو کولا نو دی مصر تورشہ مصر نہ خاص خار مراد نہ دے چار چا پیرا یو آبادو لکھوس ہے او علتا کی بیاج کروندہ کویا تو بیا آخلے کو چاسر مزدوری کویا او دا ساگونا بیاج آخلے خورے غیب نہ نور کر اللہ با زمان سلوہ پشان نہ ورکی با خوب محنت پہ ورکی نور کسانے میں خوری تاسم دنیا دسترخوان خود کافر مومن دوارو لپارا غوری دلے دیکھو محنت بکر دا دے مطلب دا اتستبدلون اللذی ہوا ادنا آیا اخل تاسو اغا شیچ ادنا دے فبدل دا اغا سن کی خیر دے اکثر مفسرین فرمائی کہ دلتا ادنا کی اشارہ وا
दजमकी दी सब्जो था औ गनम होता और खैर की इशारा वा दे मन और सलवार मन और सलवार लजीज उम्दे और मुकवी उम्दे और बेमेहनत उम्दे और दा सीजुना चिता सो वारे दादागी पर मुकाबला के ज्याद लजीज हो ताकतवर वाला हम नदी ताकत वाला परे की मेहनत मृदाता सो हो अखपल नफा नुकसान न कोई दामो वाले दागमनो सलवाब अल्लाह वर्क दीवी न उमता कबू नो अल्लाह पाक मन सलवा बन को दी तवी चीजें करे और वे करे जमहूर मुफस्सिरीन का मौलाना सैयद अबुल आला मौदूदी रहमहुल्लाह तबारक व तआला कि मुफस्सिर कुरान हमो व मुफक्किर इस्लाम हमो मगर मासूम द खता और निस्यान ना नो और नूर हम सिवाज अंबिया अगर दल का यो बोला तो जी करे कि अदनाना मुराद से दादा जुमक की खुराकुना किताब पे गौर है जुमक की पैदावार और खैर की इशारा दा जिहाद था राली के लिए जो जिहाद दा पारा कि फलस्तीन आजाद के द अमालिकौना और द जबाबिरौना और द मुशरिकीन हुक्म दे देश और जिहाद का सो इनकार को चे मुमखुनशु को और खुराकुना नवी नवी ग्वार है न खुराकुना अदना दे और जिहाद खैर दे न आया बदलवई और आया वारे अवशे चे ढेर मामूली दे पर बदल द अवसिन की चौरा दे चागा जिहाद और जिहाद को खैर लकबल आयत की वही कि तुमिनून बिल्लाहि व रसूलिही व तुजाहिदूना फी सबीलिल्लाहि बिअमवालिकुम व अनफुसिकुम ज़ालिकुम खैरुल लकुम इन कुंतुम तालमून नो ज़ालिकुम इशारा दा जिहाद था जिहाद को बेहतरीन शे देता इबादत देता हुदा पारा ढेर फायदेमंद देता सुदा पारा को दुनिया व आखिरत द्वारो नो जिहाद का खैर वेली दी खैर यवाज जिहाद तो न वही खैर को आम दे तो इतलाक द खैर पर जिहाद उनसे वे दे लगता तमायो आयत वो नो मौलाना दाव फरमाइल चिदा खुराकुना मामूली दी द जिहाद पर मुकाबला के गम द जिहाद और द जिहाद पर बारा के तपोसु न कवे कि कल ब हुक्म कयो हमला ब कल कहुओ संग ब कहुआ द कुम ज़ैनब कहू दा खबर शुरू कई द अल्फाजों द मफहूम पर लिहाज सरा खुद मौलाना दा बयान और दा तशरीह जोड़े देश जिक्र खुराकुना अदना दे और जिहाद हो रहा इतलाक द अदना पर खुराकुन शुबे दे और इतलाक द खैर पर जिहाद बने हो के देश और कुरान के शुबे और के दे जिहाद हो रहा दे नो अल्फाज व इंतबाक हो के देश और सिलसिले कलाम और सियाक कलाम और फहवाए कलाम और नज़्म कलाम और तालीफ कलाम सरादरी माना मुनासबत निश्ता तालीफ कलाम पदे के देख अल्लाह पदी बने नेमतुना कही और दी नाशुक्री कही
او د خوراک سٹاک سیزنوں کے بحث دے کہ اللہ پیدا احسانات کری امخ کی د من و سلوا ذکر دے او دی دا غب زیدہ خوراکونا غواری او بلدا چې جمهور مفسرین دا معنا کړی هم نه ده لکه جمهور مفسرین معنا باندې اعتراض راتله نو بیا جمهور پر خودل او بعض علماء قول اغستل څه ګناه نه ده و متعددی دیونی کہ موږ د جمهور تفسیر پریدو څه جمهوریت معیار حق نه کله لږو کسانو خبره کړی وی او مضبوطه دلیل ته بگو دلتا خود جمهور و تفسیر سیاق سره مطابقم دے او متبادل الذهنم دے دلیل پر اعظم مضبوط دے او دا معنی کریم جمهور دا نو دا هغه د پر خودو او د دې شاذ نادر معنی د اختیارولو ضرورت نشتا هغه له ترجیح نه ورکوم زما طریقہ سلفی دا اتستبدلون الذي هو ادنى بالذي هو خير اهبطوا من سلوا پریدے ہوگا صابونا ہو دالونا ہو غنم و پیاز غوار ہے ہم پدی صبر ہو خشے داغوی نے نکو ویزا کوشے کرے اور یہ خورے اللہ نے ورکل غیب نے نہ ورکل ورکی با خدا اسباب دلان دی بمحنت میں ورکی او سبورے بے محنت میں ورکی محنت بکوے نہ ورکی وضربت علیہم الذلۃ والمسکنہ او اہل شوا پدوی باندې ذلت او مسکینی دا ضرب خوب عربی کی وحلو تول بچا گزار کو خودلتا مراد دے تو بیعتو لکا مہر پیوزے گزار دا مہر اکی او اغا چھاپا پہ اولگی چی دا حقا بیا روانی دے نشی او پوگوی ویزلے کی دے منشی لا شکلت چاپ شی دیر پارا لفظ ضرب استعمالی لکا ضرب الخاتم مہر وحل نو او وحل شوا یعنی لازم شوا پدیبانی او او وحل شوا پدیبانی مہر دا ذلت او دا مسکنت ذلت چلے کمزورتیات ہوئی او مسکنت چلے احتیاج ہوئی احتیاج فقر و احتیاج فقر و احتیاج مہر پہ الگن او دا کمزورتیا چی دا نور نبا ہمیشہ کمزوری بھی او دا نور لاندی بھی ذلت مانا دا لیکن چی لغت کی خود ذلت مانا تا تماما کی کری وچی کمزورتیا تو او دا رسوائے پا مانا مرادی نی چی کمزور ہے بھی خود رسوا ہوں بل پہ جاتے دے کمزور ہے وباؤ بغضب من اللہ اور اگر زدل بھی غضب دا اللہ تا یعنی گرفتار شو پا غضب دا اللہ یعنی گرفتار شو پا غضب دا اللہ مستحق شو دا اللہ دا غضب حقدار شو دا اللہ دا غضب نو مغضوب علیہم قوم یہود غیر المغضوب علیہم ولا الضالین کی ساتھ ہمارا حدیث حوالہ ورکڑے ہوا کہ رسول اللہ وہی کہ مغضوب علیہم یہود دی اور ضالین نصارا دیو وضاحت میں ہم کرے اچرا خبر اصل مثال پتور ورنہ خاص پہ یہود پورے نہ دے ندی آیت نہ ہم آگے حدیث معنی معلوم شوا کہ پہ یہود بنے غضب شروع دے در یہود بحث دیکھ
او دا ذلت او مسکینی او غضب کی ولی گرفتار اللہ کو ظلم نہ کئی ذکر دی کی کفر موجود توحید نے انکار کرو اور پیغمبران وجل اور بعض شہیدان کری دی اور کوشش دا قتل خود ډیرو انبیاء دی کرے دے اگرچہ کامیاب شوی نہیں حتی چې دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا قتل کوشش دا مدینے دے یہودو کرے خو کامیاب شوی نو دا مسجد زرار دا واقعہ انا دا اغم داو بلا واقعہ کہ رسول اللہ ددی مرادلی علاقی تتلیو سکار دا پارا دیو دیت مسئلہ وا باقی دیت کی ددی سر ددین امداد تعاون غختو دا پارا او دی سرے پچک پنے کینولیو چدے راشی نو مرگری خو بطول وصلا نہیں ہوئی او سوتا نو مرگری وئی نور خو مدینہ کے پاتے بئی او ددی کرے دا مدینہ دے خونی بار باندھا ہوا نو د چت نه پکانی گزارو کی نو بس موږ به په غزای کې خلاص شو چې مرګري ختميږي نو خبريږي نو دیو بیا ختم خو جبريل رہے رسول الله ته وی چې دې نظر پاسه نه پاسه او دا غي نه بعد بیا نبی علیہ السلام دیتا الټیمیټم ورکو چې تاسو دا مدینہ پرې نو تاسو سره نور گزاره نشو کو او دا غي نه بیا هغه د بنو نذیر جنگ جوړ شو او هغه بنو نذیر کو شړل شو نو په خواهم انبیاء وجلی دي او کوششونه کړی دي او د آخري پیغمبر د قتل کوشش هم کړي خو کامیاب شو نو یقتلون صيغه د مضارع څخه وی چې عادت اوسم ده او دا کفر او قتل انبیاء او قتل د موحدینو ذکر کئی چې دی کې د عصیان عادت موجود جو سره د خپل عادت نه مجبوری عادت پر خودل و تګران او اعتداء کئی تجاوز کئی د حد نه همیشه بغاوت کئی سرکشی کئی په حد کې دم نه ژوند تیرول نشي حد نه اوړي نو داس سره بیا دا ګناه ولا بیا خوند ورکړي ظلم ولا خوند ورکړي عادت جوړ شي دا ربط ته لګوما لذالک بما عصوا وكانوا يعتدون دې ربط ته لذالک بانهم كانوا يكفرون ذلت او مسکینی او غضب سبب کفر ده او قتل د انبیاء او سبب د کفر او د قتل د انبیاء د دې عادت د عصیان او عادت د اعتداء او د تجاوز عن الحدود د حدودنا او ندا واقعات تاریخ بنی اسرائیل بیان کرا مسلمانان ہوتا دا نصیحت دا پارا کہ تاسو دا سے خجونا مکوئے کہ بس دوڑے غوارے او ترکارے غوارے او عرص غوارے او دا دین کار مکوئے بلکہ اللہ سور کئی آگا شکر ادا دلتا یو سوال ڈالی کہ اللہ پاک وہی کہ ذلت اور مسکینی پدے اہل پدے بنی اسرائیل اور یہود باندے لکہ دا مہر پشانے وحل شویدہ اور دا ذلت اور دا مسکینے مہر پہ لگے دلے دو ریبت او ان خلولی شوی دی پدے اور بل آیت کی وہی کہ قیامت پورے و ذلیل لیکن نن زمانہ کی خمنگا گورو کہ دے اسرائیل پنم بانے دبی حکومت جوڑ شوے اور باقاعدہ حکومت کئی اور طاقتور حکومت کئی
او مسلمانانو ته د هغې د لاسه ډېر تکالیف رسی او بظاهر مسلمانان هلته کمزوري دي د یهودیانو نه او الله وایي چې وضربت علیهم الذلة نو د دې شبهې د ازالې دپاره او د سوره بقره د دې آیت باندې د پوهېدو دپاره سورت آل عمران آیت نمبر 112 وګوره چې تفسیر د قرآن بالقرآن شي په یو ځای کې سړی پوه نشي نه هغه خبره بل ځای به راواړی 112 آیت د سورت آل عمران ضربت عليهم الذلة أينما سقطوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون وحل شبیدہ پدی بندے رسوائی او کمزورتیا ہر زیچ بیا متیشی اللہ مگر ذلیل بنائی بھی اللہ مگر کمزوری بنوی بھی بحبل من اللہ وحبل من الناس فوادی سراد اللہ د جانبنا اور فوادی سراد خلق د جانبنا او گرفتار شوی دی پا غضب دا اللہ باندے او وحلی شوی دا پا دی بنی مسکینی دا پا سبب دی چی دی انکار بکو دا اللہ دا آیتننا او وجل بے پیغمبران بغیر دا حقنا او دا په سبب د دې چې نافرمانی کړي را دوی او په سبب د دې چې ودی یا تدون چې زیاته به کو د حد نه تجاوز به کو د حد نه اوس دې آیت کې وی چې په حبل الله او په حبل الناس سره بدی د ذلت نه بچوي او چې حبل من الله و حبل من الناس نه نو همیشه بذلیل نو اوس بزان پوهې چې دا حبل من الله څه نه مراد څه دی او حبل من الناس نه مراد څه